و شرمیگی پپٹ کی ٹوپ جالئی وی پسر شرمیگی پپٹ کی ٹوپ جالئی وی پسر کاری سے پریخولی طریقہ دا پیغمبر کاری سے پریخولی طریقہ دا پیغمبر شرمیگی پپٹ کی ٹوپ جالئی وی پسر کاری سے پریخولی طریقہ دا پیغمبر کاری سے پریخولی طریقہ دا پیغمبر کئی دا پٹکی پزے صفا دا گس باتی پسر کئی دا پٹکی پزے صفا دا گس باتی پسر یا خویوی دا نیم گس قدر برگارو مالی پسر یا خویوی دا نیم گس قدر برگارو مالی پسر دے جوڑ دا پٹکی پا فضیلت ندے خبر دے جوڑ دا پٹکی پا فضیلت ندے خبر کاری سے پریخولی طریقہ دا پیغمبر کاری سے پریخولی طریقہ دا پیغمبر شرمیگی پپٹ کی ٹوپ جالئی وی پسر شرمیگی پپٹ کی ٹوپ جالئی وی پسر کاری سے پریخولی طریقہ دا پیغمبر کاری سے پریخولی طریقہ دا پیغمبر زان محروم ولی کرود دمر ثوابنو زان محروم ولی کرود دمر ثوابنو یوم دا پٹکی بہتر دے پو اویا منزنو یوم دا پٹکی بہتر دے پا اویا منزنو یوم دا پٹکی بہتر دے پا اویا منزنو پکنز العمال کی می تیر شوی لا نظر پکنز العمال کی می تیر شوی لا نظر قاری سے پریخولی طریقہ دا پیغمبر قاری سے پریخولی طریقہ دا پیغمبر و شرمیگی پپٹ کی ٹوپ جالئی وی پسر شرمیگی پپٹ کی ٹوپ جالئی وی پسر قاری سے پریخولی طریقہ دا پیغمبر قاری سے پریخولی طریقہ دا پیغمبر ورس کی دا قیامت بمومنات طاعت واوی ورس کی دا قیامت بمومنان طاعت واوی ورس کی دا قیامت بمومنان طاعت واوی پہر ولد پٹکی بیتو دا سر نیورناوی پہر ولد پٹکی بیتو دا سر نیورناوی دا بد پٹکی پہ عوض ورکری رب اکبر دا بد پٹکی پہ عوض ورکری رب اکبر قاری سے پریخولی طریقہ دا پیغمبر قاری سے پریخولی طریقہ دا پیغمبر شرمیگی پا پٹکی ٹوپ جالئی وی پسر شرمیگی پا پٹکی ٹوپ جالئی وی پسر قاری سے پریخولی طریقہ دا پیغمبر قاری سے پریخولی طریقہ دا پیغمبر یوم بی پٹکی دے سوک ثابت کری دا جانانا یوم بی پٹکی دے سوک ثابت کری دا جانانا کڑے دے ہر مل پٹکی سرا نبی سلطانا کڑے دے ہر مل پٹکی سرا نبی سلطانا کڑے دے ہر مل پٹکی سرا نبی سلطانا بیان دا طریقو چی دوی کوی شام و سغر بیان دا طریقو چی دوی کوی شام و سغر قاری سے پریخولی طریقہ دا پیغمبر قاری سے پریخولی طریقہ دا پیغمبر شرمیگی پا پٹکی ٹوپ جالئی وی پسر شرمیگی پا پٹکی ٹوپ جالئی وی پسر قاری سے پریخولی طریقہ دا پیغمبر قاری سے پریخولی طریقہ دا پیغمبر بعض
خلق پټ کی پورے خندا او مسخری کوي باز خلق پټ کی پورے خندا او مسخری کوي اخکار توحید د پاک نبی د طریقې کوي اخکار توحید د پاک نبی د طریقې کوي اخکار توحید د پاک نبی د طریقې کوي ور بکړي جواب ته پورل کی د محشر ور بکړي جواب ته پورل کی د محشر قاری سے پر خو ولی طریقه د پیغمبر قاری سے پر خو ولی طریقه د پیغمبر شرمیږي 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 په پټ کی ټوپۍ جالي وی پسر قاری سے پر خو ولی طریقه د پیغمبر قاری سے پر خو ولی طریقه د پیغمبر ولی بدرا ګوري ما سید کامل بادشاہ تا ولی بدرا ګوري ما سید کامل بادشاہ تا داد حق و ناز عام و خاص کو عمر چاہتا داد حق و ناز عام و خاص کو عمر چاہتا دغا حق گوئی میں دشمنان کل روبر دغا حق گوئی میں دشمنان کل روبر قاری سے پریخوا ولی طریقہ دا پیغمبر قاری سے پریخوا ولی طریقہ دا پیغمبر شرمیږي په پټ کی شرمیږي په پټ کی شرمیږي په پټ کی ټوپۍ جالي وی پسر شرمیږي په پټ کی ټوپۍ جالي وی پسر قاری سے پخوا ولی طریقه د پیغمبر قاری سے پخوا ولی طریقه آد پیغمبر پیغمبر